نوشنبر دوست صاحب مفتون صاحب وایي چې که مې خپل دی که پردی را باندې ګران دی که مې خپل دی که پردی را باندې ګران دی خو په دین مین زلمی را باندې ګران دی او راوړي ستا د ښایستونو تصویرونه راوړي ستا د ښایستونو تصویرونه اشنا ځکه پسرلی را باندې ګران دی په همدې بیتونو مفتون صاحب راغواړو او درانه اکرام الدین مفتون ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعر راته ووایي. تراب صاحب هم شته دی، بسمل صاحب شته دی، تړون صاحب شته دی چې وروسته به یې راغواړو یو یو. مفتون صاحب ستړی مه شي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر خوښ یم چې په دې شهید سنګر زخمی یتیم او سلګی وطن کې د خوښیو په محفل کې ولاړ یم. غیرتمن افغانان ګورم او د اسلامي امارت سپین بیرغ رپېږي. انتهایي د خوښۍ زاده هېڅ الفاظ نه لرم. رب دې داسې حالتونه تر قیامته پاتې کړي. بخښنه سوله دې راشي جنگ د مړ ترې دیره یوسي. سوله دې راشي جنگ د مړ ترې دیره یوسي او سپېڅلی امن د نور دغه جنازه یوسي. د چینار پاڼه دې شم وچه دې شم ودې سېزم خو چې د ګران افغانستان باد مې ایره یوسي. او څوک چې په سر د حریت تاج ساتي پګړۍ ګرځوي، څوک چې په سر د حریت تاج ساتي پګړۍ ګرځوي او هغه زندان کې هم خورا دنګه غړۍ ګرځوي. زمونږ په غرونو ښایسته دي نړیوال ښارونه، زمونږ شپانه پکې اوس هم ماتې تڼۍ ګرځوي. او ډېرې زولنې را باندې ستړې شوې، ډېرې زولنې را باندې ستړې شوې، ټانک او تیارې را باندې ستړې شوې. ډېرې زولنې را باندې ستړې شوې، ټانک او تیارې را باندې ستړې شوې. شپه ورځې چاپې را باندې ستړې شوې، رنګ په رنګ ټاپې را باندې ستړې شوې. سرې شرابي خولې را باندې ستړې شوې او ټولې دسیسې را باندې ستړې شوې. صحیح ده. رنګ ډېرې زولنې را باندې ستړې شوې، ډېرې زولنې را باندې ستړې شوې، ټانک او تیارې را باندې ستړې شوې. شپه او ورځې چاپې را باندې ستړې شوې، رنګ په رنګ ټاپې را باندې ستړې شوې. سرې شرابي خولې را باندې ستړې شوې او ټولې دسیسې را باندې ستړې شوې. زه یې نه بدل کړم نه مات کړم، لا یې را ژوندی کړم، لا یې زیات کړم. سپین ومه سپین پاتې شوم، تور نه شوم، یو یمه ټوټه نه شوم، خور نه شوم. اوس نړۍ حیرانه ده ناتوانه ده، اوس په خپلو بدو پښیمانه ده. اوس زما نوبت دی، زه به څه کوم؟ زه ورسره زور او زیاتی نه کوم. دومره ورته وایم چې وا نړۍ او داسې ظلم مه کوه ته بیا نړۍ. راشه له وحشته توبهګاره شه او ته د انسانیت په سمه لاره شه. راشه چې له تا سره احسان وکړم، راشه چې په غوږ کې دې اذان وکړم. زه یې نه بدل کړم نه مات کړم، لا یې را ژوندی کړم، لا یې زیات کړم. سپین ومه سپین پاتې شوم، تور نه شوم، یو یمه ټوټه نه شوم، خور نه شوم. اوس نړۍ حیرانه ده ناتوانه ده، اوس په خپلو بدو پښیمانه ده. اوس زما نوبت دی، زه به څه کوم؟ زه ورسره زور او زیاتی نه کوم. دومره ورته وایم چې وا نړۍ او داسې ظلم مه کوه ته بیا نړۍ. راشه له وحشته توبهګاره شه، ته د انسانیت په سمه لاره شه. راشه چې له تا سره احسان وکړم، راشه چې په غوږ کې دې اذان وکړم. راشه مسلمان شه
چې ښکلی شي راشه چې غلی او ښاغلی شي ورانه کړه بدرنګه جمهوریت سره یو ځای شه د ښکلي عمارت سره او راشه مینه زده کړه قدرمنه شه او راشه په طالب مفتون مینه شه دومره ورته وایم چې وا نړۍ داسې ظلم مه کوه ته بیا نړۍ راشه له وحشته توبهګاره شه ته د انسانیت په سمه لاره شه راشه چې د تا سره احسان وکړم راشه چې په غوږ کې د اذان وکړم راشه مسلمانه شه چې ښکلی شي راشه چې اغلی او ښاغلی شي ورانه کړه بدرنګه جمهوریت سره یو ځای شه د ښکلي عمارت سره او راشه مینه زده کړه قدرمنه شه او راشه په طالب مفتون مینه شه اخري یو درې بیتونه نړۍ ته لیکلي دي هر ځای کې وایم دلته بیا سې ووایم د دې محفل په خاطر له بدو څخه لاس واخله له بدو څخه دا د بسمل صاحب ته ډالۍ وي له بدو څخه لاس واخله نور ښه وکړه نړۍ او په ځان باندې خو رحم څه ناڅه وکړه نړۍ د شرق او غرب مفسدو لنډغرو شرمنده کړې د کونډې غوندې پاتې شوې میړه وکړه نړۍ له بدو څخه لاس واخله نور ښه وکړه نړۍ او په ځان باندې خو رحم څه ناڅه وکړه نړۍ د شرق او غرب مفسدو لنډغرو شرمنده کړې د کونډې غوندې پاتې شوې میړه وکړه نړۍ او راځه که عزت غواړې حیا زده کړه ایمان راوړه او طالب افغانستان سره واده وکړه نړۍ او دا دوه بیتونه وایم چې که قرآن هر څوک د قرآن په صفتو پېژني مولوي صاحب که قرآن هر څوک د قرآن په صفتو پېژني نو دا به خپل ځان د انسان په صفتو پېژني او نړۍ به هر د نړۍ په صفتو پېژنم که ما د لوی افغانستان په صفتو پېژني او افغانستان د ګلاب ونه افغانان ټول پکې د ګلو په شان دي نه السلام علیکم ورحمت الله ډېر ښکلی ډېره مننه مفتون صاحب یو ځای وایي دوست صاحب چې خپلواک آزاد وطن غلامي دې کړې نه ده خپلواک آزاد وطن غلامي دې کړې نه ده ښکاره لکه لمر په تاریخو افغانستانه په دین باندې مینه په دین باندې مینې په پښتو باندې مینې د پاکو غیرتمنو پښتنو افغانستانه ستا غیږ کې مو کرلي دي ځوانان لکه ګلونه امید درته لرو د پسرلو افغانستانه